ګرانډنکو تاسو سره سلام او درنوي وړاندې کوم یو ځل بیا هم د نېټو غړي هوادونو سره راټول شوې دي ترڅو د افغانستان په اړه هم په هغه ناسکه چې ټاکل شوې ده د سیمه او دغه راز د نېټو دراتلون کوو ماموریتونو په اړه په کې وضاحت ورکړل شوی ني موارد راماس شي د افغانستان مسأله هم د بحث وړ موجود ده د نېټو ممي مونشي یانس سٹارټنبرګ په دغه ناسا کې چنن پایل شو او د برسلز ناسل اومړی ورځوه په خپل خبرو کې په ټینګار سره ویلی چې دوی لا هم د افغانستان سره په خپل ځمون او پاتې کیږي او په افغانستان کې د وضعیت د خوالی او اصولې سبات په برخه کې خپل هڅو ته نور هم شدت ورکوي خو اساسا پښتنه دا ده چې لا هم په افغانستان کې ځین مهم او د سر مسائل لپاره موږ ورځول کیږي په دې برخه کې ناتو هم تر ډېره بریده ګرامه بلل کیږي او ولکي کې چناټو هم په یو ډول د افغانستان په پوجې نه بلکې سیاسي مسائلو کې هم تر ډېره مواردو لانډي ځینې داسې کارونه تر سره کوي چې هغه اساسي مسائل شاته پرېږد او په جزئیات باندې تمکېږي دغه جزئیات چې نن بیا هم نېټو په خپل خبرو کې په لومړنۍ او څرګندونو کې را منځته کړي دي هغه تیر ټولی نهستي د هر افغان ذهن تور ولي چې تر اوسه په افغانستان پاړ تر سره شي وي دغه پایله ای له هم تر اوسه په افغانستان کې مجهول او تر ډېره بریده نامعلوم ده په افغانستان کې جګړه ته وديږي د یوې ډلې پر سر بل ډله فعالیت را منځته کوي او سیاسي وضعیت هم وراست ربلی د کڑکې چن خو کېدو خواته رواني په دغه یو حالت کې ناتو چې ډېر ستر ساختار یا جوړښت د څنګه نتوانيږي په افغانستان کې روانو نه خواله د پايټکې ورکړي او نې وازدا چې د پايټکې نه ورکول کیږي د دوی په موجودیت کې د دوی د رهبریت لاندې له هم په افغانستان کې 17 لاپه سپړسيږي او مسایل چې هغه د افغانستان برخلیکو اخې لا ډېريږي په همدې مسائلو تمکې ګو پټوله کې پدې پا تاسو خبر کې پر دې با هڅو کو چې ناتو د غناسته او تر دې مخې ناسته پټوله کې د افغانان لپاره کوم مثبت پیغام هم لري کنه کوم بدلون رامنځته کولی شي کنه را سره په استودیو کې د سیاسي چارو فعال ادریس خان یې وو د مشرانو جړګي غړې ظلمای زابلی د تاسو ورته تا ډېر کراغلاس او ډېر منندوي مچې زموږ مو بلنه منل ده زابلی صاحب تاسو له تاسو را پیلون پدین پا نه زوچه ناتو نن بیا څه جمني تازه کوي ځکه دا یو خاص مورچه هغه د افغان افغانستان د خلکو لپاره تر ډیره بریده پورې امیدوارۍ رامنس کی تر نه نه پورې تحلیلونه دادی چې هغه ټکی به بیا هم په دې نه اسا کې نیوي پټوله کې غواړم مجموعي ډولبانې موږ ته دا وایي چې آیا دغه ناس چې د افغانستان تر نام لاندې تر سره کې افغانستان لا هم پاجنداو کې زې ورکول کې د نېټو د دوهم رستر جوړک لاندې ولې لا هم حل تنه رسېږي بلکې ورځ په ورځ موږ جنجلن او سونسره مخامخ کی دي شکر تر سره د مخه ی دې ځانتو ټول دېونکو تاسو مو طرف ته اترامات خدمتوم ډیر په واضیو سرده کلمات چې مختلفه داسي وطني بدون ډیپلوماسۍ خوژږي جو ناتو د سیاي یو یو برخه ده فعلاً اترام ډیر په واضی په تخپلو انتخاباته کې ولته ناتو به زبي کې د منځه تا یو سم پدونه سپک ورته کتل دا په دې معنا چې هغه د دې اټیا 50% تمویل سې دینې کیږي هغه پربند کې ناتوریشټایم سند په یو کومنده باندې انګلیستاني نوېسته بيخي البته د دې تعدیو ورپسې وزن نجیری د ناتو خیم وباسي خبر پدی کېد چې ناتو صرف د دې خاطر چې د جاني ازانم مخصوص ساتلی د افغانستان خلکو تیم د ملت تیم بازور کړي بدون لهغه خپل د ایس اډا نه صرف دغه وایي چې مشتاسي بعد دې بم ته 2000 شاله پوري به د افغانستان لپاره مشوره ورکوه د دې لپاره به مش سياسي او پرکټي ایمایه ورکوه د دې ته به مش کومه کنه کو په اکټیونسته ناټو نئ اتیوش مملکاته دي فین په ني... افغانستان کې نديش مملکاته دي تاسو ګوري یو لوکزامبورګ یو نه پرسر باز دی کدی د افغانستان په مورځ کې رشتہ صادقي آیا دې یو ملک په ساته بالي لوکزامبورګ دی یو سرباز په سوق څه د بهټ اټوم په مثال پر وټل داب سوق نو خبره په دې کې دا د ازمشتي د د نظام سره ازمشتي د د مليت سره درواغوي پلویسر کې امریکایان دي او سې نټور مخته کوي او دوه میاشتې بعد ري میاشتې بعد دغه غونډه چې نیګه خارجه وزیران دي غا د دفاع وزیران دي غا په خپل د دوی ريجمرانښتني د افغانستان موضوع د اجنډا په سر کې ولیکن په واقعیت کې زموږ تاسې امنیت ورځ پرخراپیږي هم د پاکستان دي آیا دي پاکستان ته یو وخت نه سور کولای په خپل د پاکستان اغدی تقریبا 1.3 میلیارډ ډالر د د غربیان د خاص خورتو کومک ورکړی خو خپل ټرمپ د پاکستان پالیسي ته تایید کړی ستاسو پالیسي د د د توریزم په ماوه کې ډیره موافقه ده دا په دې معنی چې موږ تاسو قربلي د دوغو خلکو د درواغ یو موږ خپل ملت باید په دې باندې پوسو چې نه په امریکا نه په ناټو په دوه ځانونه ولته خو ازاب یو خو په عمومي له حال باید څو میاشتې صبر دی ته وښي چې امریکا څه کوي ډانل ټرمپ نوې ادارې کرامنسکه وی غو د افغانانستان په مسایلو کې څه کوي د ناتو په اړه نوې څه بدلون راځي کنا هغه واځي کمپاین شوار نو دي ته به څه مې شبروکو په ټوله کې په ناتو ساختار باندې به هم تمکیږو دغه ناتو چې په افغانانستان کې په ډیرو عمرونو کې ځان دخېلوي په مقابل کې یا پخوانی حکومت یا وسندي د پښتنه لدوينه وکړه چې زموږ اصلي اړتیاوی څه دي اوایا په فشاری یا په دې برخې کې ټینګار موجود دی زموږ اصلي ارتيویڅدي چاغه عبارت لدی چې زموږ کنيق قوتونو دی پوره تجهیز او هوایی ځواکونه لري چې د خپل ځان دفاع وکړي مشتا توافقنامه امنیتی د پناکوسرم امضا کړی ده په دغه توافقنامه کې راغلي دي چې ناټو ځواکونه سره منل دي چې ترڅو په ریچ سټاسی امنیتی سکتور په پښو د ریځي موږ بس تاسر هم کوم کنه په تجهیز کې په تربیعه د د د پرسنل کې هم دغه په دفاع کې کچیر خسن یو تجاوز راغلی مشتا شی شپ یادیده وخت د د پاکستان خاصه <applause> پر پر کناړو او پر نورستان باندې تقریبا <applause> 2000 3000 راکې شوغز دل د ناټو یو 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 سخنګوی یو وایان په قابلیت کې ول او موږ په دې موضوع توس خبر نه دا په دې منس مشر چې صدې په توقنامه کې لیکلې دي هغه داس بولې لکه په کاغذ کې سپیر بیمزاده نور تاود نه لري دي خپل تاوداز مرشل کې هغه تر ملال مته شخره کی هغه جهانيان شخره کی هغه شراه امنیت خلق چين روسي دغه <متحدث> چې دا کې موږ داسې توافقنامه ورو کچې موږ د عملیاتم کوو دغه توافقنامه او د ملل متحد اجازه پر بنه باندې په وخت کې دې مشختا باسي بدبختانه موږ <متحدث> داسې مشالله چې اوس په ټوله کې ستاس د خبرو هدف دا او کلانډ را وخلو چې نټو یو غیر مؤثر جوړښت چې څو هوادونه را ټول شي بې ځای مصرف هم کوي د افغانستان په برخه کې پزنګړه توګه ګټور کارونه دیونه کړ موږ حکومتونه لرو دغه حکومتونو په مقابل کې ل دوی سره څوک کړه داسې یو څه غړې روان وي په د اخیستنې موندنه خبرتیا دوري کړه مې په نیمای پاسووله ستاسو د خبرې په دوام باندې ناڅو د خپل ځان د پاره نه کمزوري دی په خپل ځان په ګوزنی وځ ګوزنی کې مشتاسي وویلل په اروپا کې مشتاسي وویلل په زړه د دوه میاشتکې ټول د اورپا جنجر په دغه ساحه کې د موګم مکمل دي د منځي یو لري بیا هیڅ سر راپورته کولې نه دي هغه دغدري لیتویا او لتوانا او د بارکان ایوادورې اوس به هیڅ سر وځ ودي دا د دي قوت شي لکه د افغانستان په مورید کې د سیاهی یعنی قوت شتا خو اراده او صداقت نه لري اراده نه لري او پخوس مشران مور مشران لرو چې دوه مشران د جناب عبد الله ری هم جناب رئیس جمهور دي د دې دغه راتن لري چې خبره تاسو ته خو ده اوس د دې دوا کلونو مساله ده تر هغه اخو ته هغه په دې چې کرزی صاحب حکومت څه کول کرزی صاحب اخیره کې یو ملي موخه ونیو چې په لوی ډرګه کې وو بعد دغه د مناسبت غرب د ناتو په برخه کې د ناتو په برخه کې مشته ده د په هغه وخت کې د ناتو سره دغه یو امنیتي تړون نه د لودې چې لکه داوس مکمل سره د سعودي او د ملزم پر غریزه باید اجرا کی د کرزی صاحب د روانه زبلی صاحب نور موارد سره ګردوستانګزه سب احساس نظر واړم په اني موضوع کې چې براتل دچې نیټو افغانستان ته د څلور میلیارډ ډالر په شاوخوا کې هر کال ورکې ترڅو د امنیتی سېکټور په اكمال او د هغوی په نورو مواردو باندې مصرف شي لدی پراته چاغه په فساد کې لدی پراته نیټو له افغانستان سره څرګند واضحن دوی وايي چې موږ اوس د یو ماموریت تر نماله ده چاغه د ریزولوشن سپورټ یا غوڅ ملاتړ ماموریت دی د یو آوټ پټ آوټ پټ یا د وی نتیجې په توګه د افغانان لپاره څه کړی دی چې هغه غټور ثابت شوی معنا لوئیستشتن طالاب پنه م سلامونه مترامات میو نه وخت مفقید استاد سوب سنټور صاحب اجازه به لا شک چې زموږ امنیتي ځواکونه زموږ مریانو د د ښاوري ساتونکي هوايي او زموږ کني تجهیزات د ملت د ضرورت لري اما دا ضرورت د افغانان د سولي ثبات او امنیت لپاره دی ناتو او پاراسکی امریکا د دې لپاره دوی دلته جنگيږي چې دلته د روسي سره دلته د چین سره دلته د ایران سره خپل نیابتي جګړه مخته وسی د ناتو بمبار د ناتو بربریا د امریکا او شت افغانان ته نور د منلو وړ نه دي موږ دلته لوي خو افغان امنیت وکونته چیسکي لبل خو طالبان ته چیسکي افغانان ته تیارا ورکي طالبان ته ستینګر ورکي افغانان ته تا ټنګ ورکي طالبان ته راکټ ورکي دا نور د منلو وړ نه دی ناتو او پاراسکی امریکا لاول سره چې په افغانستان کې دخیل شو دوی راو دا څوک وایي چې د منلو وړ نه دی دا عام ملت وایي شخصي نظر دی نه د افغانستان ایان... د خلکو اساسي او حکومت کې حکومت د غډوري حو... او څویل داس یو غیر قانوني حکومت شامل چې د افغانستان د خلکو اساسي توپ کې یو سومیاشت مخ کې د سي اي عمومي مووین افغانستان راغلی دلته لازمي مقامات سره لیدلی او هغه خپل پدې اعتراف کړي وو چنن سبا افغانان زموش په طرف او زمورش قانون متنفر دی دا پښتنه بایټ ولي سيچ ولي متنفر دی امریکایان حق خاليجان او چې افغانان او ومنل چې دوی د دلته راسي د دلته دیموکراتي پلي کې دلته د پرمختګ سول او ثبات دا تنظیم کړی تاسو تیر شوارز کلو کې اور چیښته د دلته تاسو شوارز کلو کې سول دي ولي دل ثبات دلته توینه پاکستان څوک حمایت کوي ناتو حمایت کی کانکی طالب سوک حمایت کی ناتو کی کانکی دایښ د دا چا پروژه ده خپل ترام چي وي چې د امریکا پروژه ده نو نو لدی سمورسته حقوق اغه یی دلته خپل استراتیجیک اهداف لپاره غلې دي اغوی افغانستان دی ودی پصفات استعمالي او دی استعمال روسي لته دي کونځ ته ورسي دوی په افغانستان کې د بادار او د غلام حکومت واړي او دورا واړي چې هغه متاسوند افغانستان حکومت تر سره کوي د بادار, امریکی امریکی بادار امریکی او غلام ترمنځ همزيني موارد دي یغ څه چې د موارد ځینی موارد د موارد دي چې په غلام ته تشه بادار امرکی بادار امرکی او غلام به تدبيقي غلام مشلکی نه دوی واجني چې استفادہ سویای واجني و غلام خو یا غدي پارغو پر ریاست اجراییه کې ناستی اولادونه په امریکا کې ناستی و جل کیږي خو زه او ته قندز تر ټول شسوبته د قندز په موضوع کې تاسو د ولسمه اجراییه رئیس موقفي موقف ما تر اوسه دی الزم ما شومان و جل کیږي اولاد د دوی وای چې والا مشکل د وزارت دفاع او د دوی نه نو د خوازی خبره ده دا کوم کا کا تاسو دا ټولو باندې سره کرخ را کاږي خو آی نه حالت کې زه غوړم لاند ځو په یو جمله کې د ترګه چې دغه ناس ته به توقوه وشي اضافه کنه نه نه د نو متوسطه توقوه ولري نه هم د افغانستان حکومت حل پته کې د وسر دی روسه به توشي تاسو له حکومت مو غلام دی هغه څه چې تاسو ورته کاروي ودغه غلام اوس په افغانستان کې د یو نظام مشرکوي او دغه نظام په اساساتو باندې پدغه ناسکه هم ګډون کوي په نور نړیوال ناسکه ستا سید حکومت د دې برخه کې مسولیت ساده چې به تر سره اول خو حکومت د یو نظام نمائندگی نقي د نظام نم... نمائندگی هراسې حکومت کولای شي چې د افغانستان سره د شولایت او ټول ولسولي پلاس کوي عدالت سول او امنیت د ونا لپاره تامین کی چې متاسفانه زموش حکومت د هر غمخت هم امنیت نلري دا یو دوهم نه تاسو دوه حکومت سره توقع ولري نه هم تاسو د نو توقع ولري تیر شپه لاس کالو کې یو تجربه مسلسله ناکامي څنګه تاسو د توقع کولای شئ چې هغه به سش کال یا ثبات چی غونډه کیږي هغه د افغانستان په ګټوي کچې واقعيان دوی د ترهګرو پر ضد دوی د پاکستان پر ضد پدې شپې جدي شاو طالب ډوره مشته پاکستان روزي کاته په دواره لورو باندې په مليوالیه حکومت او د غرز نېټو باندې د بوتلان کرح را کاګي نو بیا درې انتخاب څه دي ملي یووال خستانه خپل دوستم د نظام لمړی مو وینچي غوي چې جمهور متصسب دی عبد الله دی چي غوي ولسمشردم چي غوي ملي یووال نس فقه د خلکو غول اول دی د هغې لور کچې دغه حکومت شتون لري او دغه حکومت دوام کوي مجبل پلان ورتنه لري دوی یا نیلوې جرګان سي غشتي امنيتي قرارات مجبل کیسریم ځکري دي د ناتو په برخه کې زغواړم حالو د ناتو متصبيوالې چي ناتو یو ناکارا ساختار دې د دېغه ساختار په موجودیت کې افغانستان ته د ځان پرته غټه ناراضي بلکې جګړه لا تشدیدوي بی. بیا مواله چې حکومت هم سره کرخه دوی هم تاسو د منلو وړ نه دی تحصیل هر اړخه یو یو غیر مشروع بولي نو بیا د ریم انتخاب څه ده چې د ناتو په مقابل کې راځي چې ناتو سره سپین خبري وشي چې تاسو په افغانستان کې کوی څه تاسو نتیجه څه نوټو سره سپین خبري م کوي ناتو یانه امریکا تاسو د امریکا سره مليتی قراردادات لري د ناتو پر اساس کې سوکټي امریکا دا څه د لیکونه څه سره جلا دی د صوفاتر نام له لاندې یو قرارداد حمله دا فقاط یو تبلیغاتي الخي او مدبوتي الخ دي چې هغه ته ورکول سي دي یو نقاب دي چې هغه ته اغوستل سي دي ولیو چې هر څه د سنګزاي سپ دغه دول یو جوړ دغه دول یو تړون تاسو حکومت کړای دی او د دې ځینکار نشي دومره حکومت نه دی کړی کاش کې د ازما حکومت مو ما وی بل د افغانستان حکومت د افغانستان حکومت هم نه دی تیر دا ثابت کوروره کالسید نور مسله ترګستانگز سپ زابلسه ایا واقعیا هم دغه ډول چېستانګزایې سابوي وضعیت هم دوغوم راګړوت شوی دی چې حکومت هم نا نېټو هم نا د رېمن انتخاب مليا والي هم نشته نو بیا حل لار چیرې؟ ملامتې په چا کېده نا خو خپل دفتر یې کڅوګه سره یې اشاره ورته وکړه امریکا خپل دفتر یې هغه خپل دفتر کې د دا افغانستان په مور کې د موفقې دي مو متاثر شو لنیسي مو متاثر خپل افغانان پر پراس کې ما سیاسي سند یا د زبو پراس کې دی یا د پر نام یو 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 نومر کای کپو په کټلې پر پراس کې دی د افغانستان دو خراب کړی دی زه کدی پخپل ادعا نه دی دغه د ډیپلوماسۍ ژبه د افغان افغانستان له لوري بای څنګه وسی د بیلګه په توګه تاسو وایئ چې تاسو یاست چې دا هیڅ تمیلوي تاسو یاست چې له څنګه سیسه به مايری مسایل وایي چې د ټول مسایل تر شامله ز تاسو چې جګړه ته او دی تاسو یاست چې دغه دولي حکومت رم د دا ه نړیوال پډیپلوماتي کې د دا ه نړیوال یو جبهه کارول تاسو ته جایز کاری اوایا هغوی بل تاسو پوښتنه نه کوي چې تاسو ته موږ 300 مليارډ ډالر دا یوازې د امنیتي ځواکونو په تجهیز کې درکو د هغې ترڅنګ د اروپا او د نېټو غړي هوادونو تاسو په نورو بیلابلو بیلا پراختیایي او پرمختيایي برخو کې هم مليارډونه ډالر درکوي نو بیا زموګ دا هم راست دي د څلورو پاره دي یعنی د ډیپلوماسي له لحاظه کوو د ډیپلوماسي د لحاظه کوم شته چې وږه غیره د دې دغه د د مرست مشتراقی د جنګ د تمل د پاره راکې دا نه د کاش کیس موږ د زیر بنا د پاره کولای کاش کیس موږ د د تاسيلات د پاره کولای کاش کیس موږ د زبانانو د نو چې کله تاسو وزیران نشي مصرفولای د کی د ناتو ملامتیا ته د ګډه ملامتیا ته د امریکا و د دغه خلکو په د اروپאי ملک په الایده خپل انتخاب لري چې څوک وزیر کیږي یعنی کابینه هم د امریکا ته ورته د دې پیټ خبره دي چطور څوپری وکي سویني نو کوم خو مونږ مراجعه وکړو د افغانستان یوازې ملت کوم ځای کې یوازې ملت حالې ځلیو کې یوازې ملت ملت باید دغه باندې پوسې چې دغه مشرانو مشرتابه صنعا کې لرو کم دغه دوام ورکړي د افغانستان فن افن دي دوی به داسې ایتیاسي دغه مشرانو حکومت کې د مجبورې امریکا ته وي ته ماته پیسې راکې امریکا ماته سولې دا ول پاکستان سره وګرځو ناڅوت وي ته ماته بم مراکوس دې پر خپل وطن کې استعمال کوم تورس خپل ایجنټان چې د دایښ په نامو جوړ کړی دا خلاص خو وګرځو مخالفین دراسو وکړه مو خپل د دغه دغه روکتنی څوګو دغه بد ملت پر دغه پکم ټریبیون کیانې مو کچری لاړ شو سیاسی جوړښتونو ته سیاسی لاوایه هوتا ولې سونه څنګه کولای شي د غړډول یو حرکتونه نو ولې سونه دې شکولې پر ولایت کې کولې دمغه چې د دنیا رکتو د طریق راپورته پر خپل ولایتو باندې قوم مدني حرکت هم کې انفجار پکې کې وو او اغم نشي کړی دو انفجارات په نیس کې د سپارول کې علاج لوي د انفجارات په دلی اوس د یو خاص څنګه ځای سهوي د ارګ مخې ته اوس امنیت نشته د لارې تړل کېږي نو, نو بیا په ولایتونو کې د غړډول یو حرکتونه ته څنګه لار ده د ملت زور به د خدای زور به کله ملت وري اراده وکړه چې پرښتې باندې ځ خپل حق واړم متهیث زم موږ ډېر منفي نقطه په همدغه ځای کې ده کلهغه نس مشتاسه د امریکا او د ناتو یو بل وزید. خبره زابلیسه موګ دیته څارت یا لرو چې موږ ولست پورته شي او دوی دوی چې ناتو یا امریکا یا بل دوی د خپل حکومت سره څه کوي او ستاسه خوبای دي حکومت ولري چې په نړیوال ټریبیون کې مواستازي ته بو کې د حکومت په برخه کې د ولسم اولنی مسولیت سره دا ښکونکی مقمو ته ښکونکی دولس پرهغه لوي چې خو اصولسته و کې مقابل او لاس دا و کې فشار مانی واچ تاسو ما سره څه تاسو دا کړی دي ما ستاسو راډر کړی دا هغه څه غواړم تاسخول هغه برعکس عمل ترسره کوي ما با با تا ته ویل ته ما سره د سولې په پروسله کې کومه کوته کار د اهلي کارت ورک ته تاسو مخه توا ټول هغه خلک افغانان راول چې اهليت یو کار ولې لغه وزیر کاغه والیک ته هغه خلک راول چې تاسو وفادار یاست سبب ولا تو وفاداری نور نه په تاثیرب سي ګرځي د خدای په اړه نه نه سخنګوي وای د رئیس جمهور سي دوا سو مشاورين نه لري دروغه اتیا نفر یعنی پاتیا ر پا پردي په خپل کاني دي امداغه سي عبد الله سي په دوغه کې نیمه بي سواده دي دا خو ملت نه درته بي سواده خلک راول دي مشاورين كا. یا داسي وزيرا را دا وله تا حقیقتا د وزارت ته دي ورته ویل کار اهني کار ته ورک ټوله کابینه ازرغان که ټول کابینه وزبک ټوله په شيکه ټوله پښتانه که تاجکې که خو اهلیت ویلري ملت دغه ځيني واري هغه د ملت پر راي باندې دي د حکومت جوړ لکی ملت جنې له خو بدهستو بي تفاهم کړه ډېر مهم نقطه اوس په دغه دي په خپل په دغه سیاسي اتحاد نشته کړه نن سباز مرشته امریکا ووزی د دې تنظیم څوک چې په عراق کې به له حکومت نه جوړيږي په مزار کې به له جلا جوړيږي په کابل کې به له جلا جوړيږي اوس هم دا مرشته ډېر پي څلاته اكيد کوم چې امريکاتيغه نو وځي چې ادم ملت متساوي ني ام داغه نقطه دا اوس کدارسه وځي بیاغه د در لسوي او یو دوه وی کل ستراتيجي بیا ترجيدي بیا په مجتهد سي باندې تکرار درمه نکوه زبل صاحب څنګه څه څه په اني حالت کې په افغانستان کې یو بل پروسه هم تر سره شو و لیسی جرګه پ یو ډراماتیک ډوبل راپورته شو د وزیرانو د سلبي صلاحيات او د استیزه لړۍ یې پیل کړ په دې لړۍ کې ډېر وزیران, وزیران قربانيام شول او صلاحيتونه تر واخی سل شو لسمه ش زنګړې فرمان ورکه چې دا څه کول کارته با صلاحيته با مسولیت دوام ورکه خبره نشته استر محکمه باندې برخې کار کوي چې نتیجې نه معلومه پختن زده چې د ناتو ناستې د افغانستان په اساس تازه توپ د افغانستان په نامه دغه وزیر ورغله چې سلوي صلاحيت شوو دی او تر اوسه پورې هیڅ پرخلیک نظر نه روانه نړیوالو ته د افغانستان تصویر په دغه سي حالت کې څنګه وړاندې کی ګوري کر چې تاسو د خارجي سیاست او ډیپلوماسي خبره کوي نو دغه بنیاټ د داخلي سیاست حکومتداري څخه منست کی بالکل اوس موږ داخلي سیاست او حکومتداري په صفر کې ضرب دي موږ از دې دو منطقې په صفت خبره نکوم تاسو دوستم خبری خپلوا وایئ نورمات کفایت کې تاسو د زیام مسعود خپل خبري اوریدلي تاسو د ډاکټر صاحب له بل اوری اوریدلي د دا غنی پرځ تاسو د غنی خبري د ډاکټر صاحب له بل پرځ د اوریدلي نو چومره یو د خلی مستحکم حکومت و نه لرو څنګه کولای شي خارجي ډیپلوماسي کې فعال اوسو یو دوهم زموږ ایجای رئیس کالج کې خارج تاسي د ولسمشر غنی غایبت کی او ولسمشر غنی چیلتزی د ایجای ریاست غایبت کی د دې فرزای چپر ملی موقفونو باندې دوی خبري وکي یو د بل غایبت کی خاريجان تم دوم معلومیږي چې د دوی شوه سونه کښه تدې نو داخله کې خاريجان تاسو معلوم شي یعنی فکر نکوي چې خاريجان پدې کې داخلو دوی خو به خوشاله یې تر یو یقینا خاريجان یو داسي حکومت وغښتل یعنی د ایجای ریاست پدې ده دا په وسنه نه ده دا 2009 کې وړاندیز شوی و روسي ماوريترا ګرزو افغانستان د جګړو په ډګر بدل شوې ده د تلتنې او نيابتي جګړې د یو قدرت او قدرتونو د سیمایزو هوادونو ترمنځ نه دیول کې یو کمپلیکس جوړ ده د تلتن نيابتي جګړو باندې اوس باسونه د تحلیلونو دا چې دغه کیسه روانه ده په دغه سيو حالت کې موګ د ناتو د غو لړۍ اوت څنوم ورکول شو دغه لړۍ چې د افغانستان د امنیت تر ناملاندې تر څل کې خو نه سخلاص شې د تلتمو ګورې او نې پدې دی داولې دا لړۍ د افغان وژنې لړۍ ده موشتوي چ طالبو وژنې او طالبته وای چې دوی وښني سوق مد اسلام پنو مژني سوق مد کفر پنو مژني سوق د تاجک پنو مژني سوق د شیا پنو مژني سوق د سنی تر ټول ستره بدبختی په دې میلاد کې دا میلاد فل په واش کې بیدد ساره تر ماشامه د پښتون او د تاسه بده تاجک نریوي خو یاو ورځونه نارو نه سچ موږ افغانانو اولادې خوره اولادې افغانستان څخه دی فاو تر کله به دا قومي تفريق وي او باور وکي کدا افغانستان نوي دا نظام نوي نه ولاکه پښتون نوي نه ولاکه تاجک نوي نه ولاکه وزبک نوي نه ولاکه زراويني دا افغانستان مشکوري دا وس اوره غستې راځي دغه وریو پلان مړکو دغه ورستۍ بیا سره وي چې دای تاجک دات ملت هم په ډېر عدد شوید بدبختي د ملت بیرمنه ملت په ورستۍ مسله کله چې په حکومت غږی کو په دغه وزیرو کې تاسې یا د عقل داسې وسوګ نشته چې د حکومت په اړه یا د دوی یو څه یو پالیسی خو د عقل تایید کی دا مم لمنززين ټوبانه هم نیوکه و شو مطلق بطلان حالت کې د ولس خبره تاسې هم یاد کړه زبلي صاحب ولس ولس ده ولسک ولې شي سره منسجم شي یو موټي شي دغه ټول مواردونه یواز د وریږي یواز په مړو ویر کوي یواز جګړو ته سینور کوي او کنا ابتکار کوي چې بلدکارو کی څراغ ټول ولاس یو کار کوم د سیس په دامل په دغه کې په حکومت باندې په دغه فاسد پارلمان باندې په دغه کوي خزات په مجموعي کې دولت په دغه فشار واچ تاسو خدای ملت را وخت په مجموعي افغانستان را وخت خرڅ مو کوي یو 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 جما غوړو یو یو جرګه واړو ټول راتولې جو د هر قوم څخه د هر قبایل څخه یو یو فیصله کو یو یو یګانه لړ دغه خلک راولار سي په خپل اشاره وکړه کله چې موږ وای په پارلمان یانه د افغانستان د خلکو کور په داغه پرلمان کې کله د دا نړیوال یوغک پورته شو چې تاسو یې ول سره ټول مشت عامره د ناريو اول خوده پرلمان چې پرلمان مبري نه مشانه چې قانوني ده د اته شپته نفر دي چې تاسو یې مخکې غلی ټول مش راغلي څلورش نفر انتخابي یو بغته څلورش نفر انتسابي تر کله ولیدو 50 50 هر خبرې چې حکومت وکړه اته څلورش نفر تاییدي اغه دریم سوز بيخي دي راولي لنه غير قانوني مش په خپل او لسيګه وخت استعمال معلوم لسيتي وختي دوه کلمه خپل <سؤال> را سويده په د پارلمان خو تاسو نور د توقونه کوي اغه تييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييي پوښتنه دا دا چې کله واضیات په همدا غر ډول نیمبان مشرو حالت کې کی پاتې کیږي په پا حکومت باندې دندنن له حکومت نیو کېږي د دولت په ټول ساختار کې د نامشرویت تاوده او ډېر روحانه تصویرونه لیدل کېږي نو بیا څنګه توقو کې دی چې تاسو په یو ډیپلوماټیک ډول باندې لنړیوال سره جوړجاړي تورېږي دوی تدوی چې تاسو کې وي په افغانستان کې پلانونه چې دی او روانه جګړه ایا تاسو په پلاس کې د کربل چا پلاس کې کا تاسو په پلاس کې یا د بل چا پلاس کې په دومره قدرت کنټرول ولې نارامسته کی؟ تاسو خبر پاتره سوخه وخت